مصر پیونوی خبر کې د مصر موقت حکومت پیونوی اقدام سره د یوې میاشتې لپاره په ټول هیواد کې بیړنۍ حالت اعلان کړ. اسرائیل شپږشت تنه فلسطینی بندیان د سولې د خبرو د بیا پیل کېدو د مخه د ښه نیت د څرګندولو په مقصد د اسرائیلو لخوا خوشې کړای شول. هند د هند دفاع وزارت وایي نن سهار یوه پوځي تحت البحري د اور د لګېدو له کبله ډوبه شوې ده چې پکې اتلس تنه ماڼوګان هم ایسار پاتې دي. جنوبي کوریا په سیول کې مظاهره کوونکي وایي جاپان باید د هغو ښځو څخه بخښنه وغواړي چې د دوهمې نړیوالې جګړې پر مهال د جاپاني سرتیرو لخوا پرې جنسي تیری شوی دی. او لیبیا د پارلمان مخې ته قومي ملیشاو د حکومت نه د خپلو لا زیاتو حقوقو د ترلاسه کولو غوښتنه وکړه.